چې دغه نبی مبارک سره دغه رسول مبارک سره صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو په خپل وخت کې څومره مینوا دا په صحابو باندې څومره ګرانو صحابو مبارکانو حضور مبارک باندې داسې یو نعمت نو چې دوی سره وو او پر رسول الله مبارک یې قربان کړی نه یي. هر یو سیز که دا هغوی ځوانۍ وي، که دا هغوی عمرونه وي، که دا هغوی بچي وي، که دا هغوی وخت او ساعتونه وي، هر یو سیز انتها صحابه و پیغمبر علیه السلام مبارک په محبت کې کړی ده او په مجموعی توګه باندې د هغوی طرف ناز مونږ ته تر قیامت پورې ټول امت ته اعلان دی چې اے رستو راتلونکو خلکو که قدر د رسول الله مبارک نه پیژنئ زمونږ هیسټري وګورئ، که محبت د رسول الله نه پیژنئ طریقه نه درځي زمونږ تاریخ وګورئ، که د وفا چل نه درځي زمونږ تاریخ وګورئ، که د اطاعت او د اتباع چل نه درځي زمونږ تاریخ وګورئ، د صحابه او حضور مبارک سره اغه تاریخ او زندگی دا چې کوم یو انسان د دغه تاریخ او زندگی سټڈی کړی دا او په محبت نظر باندې ورته کتلی دی، والله رب لا یزال اغه انسان تر جوړ کړی دی چې بیا نه په سر دی او نه په مال دی او قربان دی پر رسول الله مبارک باندې صلی الله علیه وسلم. مونږ تاسو بس مونږ تاسو عالم سره واسطه ای چې څنګه د علاقې عالمی دومره مونږ ته رسول الله یادی، ځکه چې مونږ تاسو خو نور څه نشته خو عالم به اورو، څومره چې عالم عمیقی ډوبی عالمی دومره بستا نبی علیه السلام په گهرائی کې لاندې کوزئ، دومره بستا په زړه کې رسول الله مینه اچي، څومره چې دی سرسری ستا مینه به سرسری، څومره چې دی عامی ستا مینه به عامی، خو چې څومره دی خاصی رسول الله په مینه کې دومره به ستا مینه خاصی رسول الله ځکه ستاسو په دنیا کې ذرایع علما دي، نو دی وجه نه دا ناستم په هر ځای کې مه خرابوئ، دا هر ځای کې مه خرابوئ، دا ډېر قیمتي وخت دی دا یو ګنټه چې څوک تا ته دا وایي چې حضور مبارک په ولادت باندې خوشحالي بدعت ده، چې څوک تا ته دایي چې د حضور مبارک لپاره لیارې ته راوتل او لاسو چې ټول خوشحالي ده بدعت ده، چې څوک تا ته دایي چې لایټنګ جنډې خیرات صدقه ذبحه چې هر یو سیز دی ستاسو څومره پوه خلک ما مخې ته ناست دي ټول ایجوکیټډ دي، تاسو نه تپوس کړم یو یو کس نه چې دا څومره خلکو نن اهتمام کړی دی او یا یو غونډه میاشت کوي قسم ولا ورکړه چې تا ولې کړی ځه ولې هم کړی، یو جواب به وي چې والله زما رسول الله سره مینه، که بل جواب به وي شته بل جواب مینه، بس دې مینې نه ستا منه کوي نو چې دا مکړه او دا یاد لرا روح د زمونږ جسد نه بیولولی شي خو مینه د رسول الله نه.